مسکا دې زړه د لما وړی ښکلي ته مې په ولایې پوروړې په یوه مسکا دې زړه د لما وړی ښکلي ته مې په ولایې پوروړې څنګه کیف دې پر ما کړی ستا نظر چې څنګه کیف دې پر ما کړی ستا نظر چې همیش په لاره زما زنګېدل شرابي سترګې راواړوې په غلا غلا شرابي سترګې راواړوې په غلا غلا دې انداز دې له ایمانه یې ویستلی شرابي سترګې راواړوې په غلا غلا دې انداز دې له ایمانه یې ویستلی د سکرات په شان به زارو پیاله نوش کړم د سکرات په شان به زارو پیاله نوش کړم زه په دغه لاره روان یم سرخوړلی د سکرات په شان به زارو پیاله نوش کړم زه په دغه لاره روان یم سرخوړلی بس یې غزل درته وایم امید لرم چې ستاسو خوښ شي اول یو شعر دی چې باطني کیفیت اظهار پکې ګناه ده باطني کیفیت اظهار پکې ګناه ده زه وګړی د یو داسې معاشرې باطني کیفیت اظهار پکې ګناه ده زه وګړی د یو داسې معاشرې بس یو غزل ته راځم چې غزل اول کړی ده چې دا د نفرتونو تخم چا دلته پاشلی ده دا د نفرتونو تخم چا دلته پاشلی ده د چا په نوم چې جنګ په خپله غلی ده دوی یې ننداره کوي رضا به لا نور څنګه وي دوی یې ننداره کوي رضا به لا نور څنګه وي هره دم بچي د ورور په وینو لاس لړلی ده خپله تل ازاد وي او ازادي فیصلې کوي خپله تل ازاد وي او ازادي فیصلې کوي څوک یې مسلمان څوک یې په خوښه کاندل کړی ده یو خوا د جنت بشارت بل خوا چا په زړونو مو ستا دغه ستا انسان په لاره به نیمګړی ده هغه به ویرېږي څنګه ستا له دوزخونو نه هغه به ویرېږي څنګه ستا له دوزخونو نه څوک چې دې دنیا کې ستا د کار په اور سوځلی یو شعر حاصل غزل شعر ده چې مکه مکه مه وایه چې بیا غواړي حساب هغه مکه مکه مه وایه چې بیا غواړي حساب هغه واوره شیخه واوره ما دلې جانم لیدلی ده مکه مکه مه وایه چې بیا غواړي حساب هغه واوره شیخه واوره ما دلې جانم د غزل اخري شعر ده چې ویستړی خو د زاره او د عشق په لمبو سوی ویستړی خو د زاره او د عشق په لمبو سوی غلط چا درته ویلي دي چې هغه جالب شوي یوه مسکا دې زړه د لما وړی ښکلي ته مې په ولایې پوروړې په یوه مسکا دې زړه د لما وړی ښکلي ته مې په ولایې پوروړې څنګه کیف دې پر ما کړی ستا نظر څنګه کیف دې پر ما کړی ستا نظر چې همیش په لاره زما زنګېدل شرابي سترګې راواړوې په غلا غلا شرابي سترګې راواړوې په غلا غلا دې انداز دې له ایمانه یې ویستلی شرابي سترګې راواړوې په غلا غلا دې انداز دې له ایمانه یې ویستلی د سکرات په شان به زارو پیاله نوش کړم د سکرات په شان به زارو پیاله نوش کړم زه په دغه لاره روان یم سرخوړلی د سکرات په شان به زارو پیاله نوش کړم زه په دغه لاره روان یم سرخوړلی بس یې غزل درته وایم امید لرم چې ستاسو خوښ شي اول یو شعر دی چې باطني کیفیت اظهار پکې ګناه ده باطني کیفیت اظهار پکې ګناه ده زه وګړی د یو داسې معاشرې باطني کیفیت اظهار پکې ګناه ده زه وګړی د یو داسې معاشرې بس یو غزل ته راځم چې غزل اول کړی ده چې دا د نفرتونو تخم چا دلته پاشلی ده دا د نفرتونو تخم چا دلته پاشلی ده د چا په نوم چې جنګ په خپله غلی ده دوی یې ننداره کوي رضا به لا نور څنګه وي دوی یې ننداره کوي رضا به لا نور څنګه وي هره دم بچي د ورور په وینو لاس لړلی ده خپله تل ازاد وي او ازادي فیصلې کوي خپله تل ازاد وي او ازادي فیصلې کوي څوک یې مسلمان څوک یې په خوښه کاندل کړی ده یو خوا د جنت بشارت بل خوا چا په زړونو مو ستا دغه ستا انسان په لاره به نیمګړی ده هغه به ویرېږي څنګه ستا له دوزخونو نه هغه به ویرېږي څنګه ستا له دوزخونو نه څوک چې دې دنیا کې ستا د کار په اور سوځلی یو شعر حاصل غزل شعر ده چې مکه مکه مه وایه چې بیا غواړي حساب هغه مکه مکه مه وایه چې بیا غواړي حساب هغه واوره شیخه واوره ما دلې جانم لیدلی ده مکه مکه مه وایه چې بیا غواړي حساب هغه واوره شیخه واوره ما دلې جانم د غزل اخري
شعر دی وستړی خو د زار او د عشق په لمبو سوی وستړی خو د زار او د عشق په لمبو سوی غلط چا درته ویلي دي چې هغه جالب